Bismillahirrahmanirrahim. Zamung topic students the practical geometry and the celorum number I think lecture de no pae ke zamung topic se they complete the circle without finding the center when a part of its circumference is given. zamung kar se de zamung akka se previous video shan yo arc given de aw de arc na circle complete kawle de arc na خو center bana मालूम हो सही ना परस्त जुमंग सुमरा कार का मुंग बलावल center मालूम को बया radius مطابق دا کمپاس کولاو کو سرکل بم کمپلیټ کو دلته هغه قصه نشته ده دلته قصه بل شانته ده هغه څنګه ده چې ته دا سرکل کمپلیټ کې خو سبا څه چل بکې داغه بنو یوز کې سنټر بنو یوز کې نو دا پکې لږ د سه زه تاسو ته کوم سټیپ اپ کنستراکشن به ډیر تاسو په خپل ځان لیکئ والله حاضر تصریف میتھډ خیر ډیر ایزی کار دی एक नंबर बस चलो कोई एनी पॉइंट वा पद बांधे मुआखले फॉर एग्जांपल मा भी पदी की यू सी पॉइंट वागा से जस्ट लाइक दिस द सी बरावाखले द चा से बे जॉइन के द ए से जॉइन कई द सी बरावाले और द ए से बे जॉइन कई और सी बरावाले द चा से बे जॉइन कई द बी से बे जॉइन कई न सी बे द्वेम जॉइन कई द बी सरा क्लियर एक नंबर में चलो को पदी की हां टेक एनी पॉइंट सी دلته بزولی کوم چې ټیک any point C on په A B باندې مې واغسه او بیا مې څه چلو کو بیا دویم نمبر دا چلو کو جاین مې کو A to C and C to B دا مې جاین کړ دریم نمبر یې په دې یو سټیپ ځان کلیر پوکې بس بیا تر دا سټیپ ریپیټ کوئ تاسو کار ورته چلیږي صحیح ده دا سی بخانه سنټر ساری دا بی به سنټر والی او چې کلم هم بی سنټر واغه صحیح شو نو چې کلم یو خبره به بلم وکي چې دا ای به راواخلې دا به چا سره جاین کې دا به بی سره جاین کې دا به کوم په کار راځي نو دا به دی بی سره جاین کې دا سه یس پرفیکټلی می بی نو ای به جاین کو بل میں کسی چلو کو and A to B بیا به چلو کې دا یو سټیپ صرف یاد ساتئ چې سی به دا بی به سنټر واخلئ او تاسو به چلو کوئ تاسو چې څومره دا اے سی دی دا اے سی د کومره آرک به ولګوئ په دې کې د ما سره دا بی پوینټ به سنټر واخلئ او کمپاس په دومره کولاو کوئ د سټیپ ته په غور باندې ګورئ جست لایک دیس داسې دا ځای به سنټر واخلئ دا بی به سنټر والی او داسې یو آرک به په دې ځای کې ولګوئ I hope تاسو به په دې سټیپ پوه شوي یئ صحیح ده نو په دې ځای کې به ولیکئ په دریم نمبر کې چې ټیک بی از ا سنټر ټیک بی is a center beam center واغسه and draw a arc of radius څومره دی اپ او زه به ډایرکټ په دې کې ولیکم چې measurement of AC دی radius زموږ سره د AC برابر دی بیا به داسې چلو کوي بیا به دا C سنټر والی دا دی صحیح ده او دا C به سنټر والی AB radius مطابق په دغه وکړئ ریډیوس والا آرک به ورکوي ابا دا چرته ټچ کینو یو پوینټ باغه شو دغه سیده پروسس به ریپیټ کو تھرو اوټ ښه بیا به سلورم نمبر کې څه چلو کوی چې کمپاس په کولاو کو څومره دا اے سی دی دا شو زموږ سره صحیح ده او دا سی به زموږ سنټر والو دا سی او آرک به ولګو اوله مخکینی آرک په یو پوینټ باندې ټچ کیو الته په یو پوینټ باندې ټچ کو او زه دته سنوم وایم دی پوینټ ته س ای نوم ورته وایم ها بیا مې چې چلو کو چې ټیک سی از ا سنټر سی می سنټر واغسه and draw مې کو and draw a arc یو آرک مې واغسته آرک of radius او دا هغه ریډیوس څومره دی میجرمنٹ اف ای بی ریډیوس دی کلیر اوس به دغه سیده پروسس تاسو ریپیټ کوئ بیا به څه چلو کوي په پنځم کې به جاین کوي جاین به کوي بی ټو ها هغه take seam center واغسه which intersect previous arc چې کوم زموږ سره previous arc at point او پس ای پوینټ باندې دا کوی یا به چلو کوي کنه چې جاین بی د چا سره بی ټو ای
بی ټو ای. کلیر. بی به د ای سره جاین کوي، نو تاسو چې دا بی راوالی د ای سره داسې جاین کوي، داسې. ښه دا به داسې ډیش ډیش وکړم چې دا زما ته پرمننټ په کار نه دی، خو دې نه بغیر زما کار نه کېږي. داسې صحیح ده. نو بی تاسو د ای سره جاین کو، اګین به داسې چل وکړئ که نه، او په دې ځای کې به داسې دا ای پوینټ نه دی، اصل کې په سرکمفرنس باندې اوس دی. تاسو به په پری هینډ باندې دقسې په سرکمفرنس څنګه چې دا دی زما سره دقسې به سلیش سلیش په دې ځای کې وکړئ چې دا سرکل ستاسو داسې کمپلیټ بیا شي کېږي داسې. دا به داسې کوئ چې بالکل دا داسې د ده په پیټرن کې صحیح ده، په پری هینډ په پری هینډ مطلب په لاس باندې به کوئ. اوس به بیا څه چل وکړئ، اګین به په 6 نمبر سټیپ کې به وکړئ. اب تاسو په خپله بیا ولیکئ ریپیټ د سیم پروسس اینډ ګیټ د سرکل. دلته ډایرکټ دلته صرف جیومټریکلي کومې، که تاسو سوچ کړی په دې بر سټیپ دپاره چې ما کوو، نو ما دومره ریډیس والا دا ځای مې سنټر اخیستی او آرک مې لګولی د څومره د ای سی. اوس به دا ای سنټر والی او څومره دا یو به پرېږدی د دې پریویس والا دغه کوي صحیح ده. نو دومره به کمپاس کولا وکړئ په دې ځای کې د دې سی مطابقې دقومره، او دې ځای کې به راشئ دا ځای به سنټر والی او آرک به ولګوئ داسې. ستاسو خیال خو د دې نه مخکې به یو سټیپ وکړئ چې دا به راوړئ، دا به جاین کوئ د چا سره، د ای سره. دا به جاین کوئ، زما نه هیر شوي وو ساري، تاسو به پکې پسټ کوئ داسې، دا به د دې کې سي جاین کوئ صحیح ده. نو زه به ورته دلته ولیکم چې جاین بی ټو ای اینډ او دلته به ورته ولیکم سی ټو ای، سی به د ای سره جاین کوئ. بیا به داسې چل وکئ چې بی به سنټر واخلئ او دومره دغه والا بل آرک به ولګوئ. نو زه به دا کمپاس کولاو کوم د چا، د بی او د سی مطابقې داسې، او کوم ځای به سنټر والم، سنټر به واخلم بی. دا به دا پریویس آرک به ټچ کي په یو پوینټ باندې داسې صحیح ده. او اګین به دا جاین کوي په خپل منځ کې، چې دا تاسو جاین کوئ اګین په خپل منځ کې داسې. ستاسو خیال دی، او دغه پوینټ به راواخلئ د چا سره جاین کوئ، په دې ځای کې به دغسې جاین کوئ. اګین به داسې چل وکئ، دا به په پری هینډز باندې دقسې میلاو کوئ، داسې به په پیټرن کوئ چې بالکل دا سرکمفرنس باندې ښکاري. دې پوینټ له به څه نوم ورکئ، اف نوم به ورله ورکئ. دا اف هم په سرکمفرنس باندې اوس دی. او اګین به تاسو داسې چل وکئ دومره اوس به ای ساري بی ای چې کوم دی صحیح ده، بی ای دغه کمپاس په کولاو کوئ د بی ای ریډیس مطابق دومره، او دا ځای خپل سنټر واخلئ او آرک به ولګوئ. کلیر. اګین به داسې چل وکئ چې کمپاس به بیا کولاو کوئ څومره د بی اف مطابقې دقومره، او ای به سنټر واخلئ. ښه د پریویس آرک چې کوم دی زه به دا انټرسیکټ کولو دپاره واپس دې خو لږ را ایکسټینډ کړم، نو قمنۍ ای بی چې څومره دی دغو نه به کمپاس کولاو کوئ. دا ځای ما سنټر اخیستی وی بهر لحاظ لږ داسې. نو ده دا په دغه یو پوینټ باندې انټرسیکټ کو، دا پوینټ به راواخلئ او دا به داسې میلاو کوئ، دا به داسې روانئ د ده سره به میلاو کوئ. کلیر. او دا به داسې دغه کوئ په پری هینډز باندې، دا به راواخلئ د چا سره میلاو کوئ، دلته د ده دله به څه نوم ورکئ جي، او دا به راوالی د چا سره میلاو کوئ، د ای سره به میلاو کوئ صحیح ده. لاست کې به بیا داسې چل وکړئ چې دقه جي چې کوم دی دا به سنټر واخلئ او د څومره د دغه مطابق به کمپاس کولاو کوئ د اف ای مطابقې، د دې مطابق به کمپاس کولاو کوئ، داسې به آرک ولګوئ. بیا به داسې چل وکئ چې کمپاس به کولاو کوئ د چا مطابق، د
د جی ای مطابق دومره صحیح ده او دا دی به سنټر والی دا به د آرک چېرته انټرسیکټ کړي په یو پوینټ باندې نو دا به میلاو کوي د ده سره دا چې تاسو د ده سره میلاو کوئ داسې نو زه به په بل بال پینس باندې وکړم چې لږ پرفیکټ راشي داسې کلیر اګین به دا د ده څخه زه په هینډ میلاو کوم دا به زموږ څخه سرکل شي که چونکې دومره تاسو څومره مور اینډ مور چې تاسو څومره مور اینډ مور مطلب دلته خپل سنټر اکوریټ اخلئ تاسو څه به مور اینډ مور دغه راځي دا ما پري هینډ ځای کړو نو داسې ښکاري نور ادروایز دا بالکل اکوریټ ښه داسې بالکل به دا زموږ سره پرفیکټ سرکل راځي نو دا زموږ سرکل کمپلیټ شو په دې کې ځکه ولیکم چې کنټینیو د پروسس کنټینیو د سیم پروسس صحیح شوه through which we get points څه دي هغه زموږ سره دی اف دی جی دی اف جی اینډ او فار ایگزامپل دې ځای کې ورته څه دی پوینټ ایچ نوم وایي اینډ ایچ which lies on the circumference which lies on the circumference clear and hence the circle is complete circle زموږ څه شي circle is complete که څوک دا سټیپ اپ کنسټرکشن د قصې هر یو دپاره لیکئ هم لیکلی شي خو ضرورت نشته دی ښه او دا پوینټونه غونډ زموږ اوس په سرکمفرنس باندې دي دا هغه سرکل دی چې دکې سنټر موږ معلوم نه کړو دومره نن دپاره پوره ده تینک یو